درشتم مارچ یعنی د قرارداد پاکستان ورځ د ملک د نورو برخو پرنګ مردان کې هم د درشتم مارچ یعنی د اتا او یم د قرارداد پاکستان منزلو حواله سره یو خوندور دستوره مردان عبدالولی خان یونیورسيټي کې تر سره شو چې پکې د یونیورسيټي د مختلفو سانګو زده کوونکو درشتم مارچ یعنی د قرارداد پاکستان ورځ په ملي جوش جذبه سره منزلو لړکی ګډون وکړو. په دغه دستور کې طالب علمانو د خپل خو ګران وطن پاکستان سره د مینې اظهار وکړو او ملي نغمې تقریرونه خاکو د غرنګ د لوبو مقابلو د لارې د رښتم مارچ د خوشحالو ته یو په دوه کلا ورکړه. څنګه چې تاسو ته پته ده 23 مارچ 1940 قرارداد پاکستان پیش شو، د هغې په توګه باندې دا پروګرام موږ دلته عبدالولی خان یونیورسيټي کې ارګنایز کړو. سټوډنټانو دې کې چې ملي نغمې وې هغې نه علاوه د پاکستان حوالې سره، یوم پاکستان حوالې سره، د پاکستان تاریخ حوالے سره تکراری تقریرونه وشو، مقابلې وشوې، د باکسنگ مقابلې وشوې، د جمناسټیک مقابلې وشوې، او هغه سره چې کم دی زمونږ د یونیورسيټي او میوزیکل گروپ ته چې هغه ترانه پیش کا، ملي نغمې په خپل دغه کې پیش کې، نو ډیر خپل پروګرام شو، ډیر یو تاریخی پروګرام وو. په دستور کې د یونیورسيټي د زده کوونکو وینا وا چې نن ورځ او راتلونکو هر قومي ورځ مانځل دي پوهنتون د نن لازمی وګرځول شي. مونږ په ملي نغمه ویلو مونږ ټول د پاکستان جنډي کلر اچول دي، مونږ ډیر زیات خوشاله یو. دلته ډیر خاکي او شو ډیر ملي نغمه مو شو او داسې نور خوندور پروګرامونه وشو، نو مونږ غواړو چې دغه شانتي په یونیورسيټي کې دغه شانتي په د 23 مارچ باندې دغه شانتي پروګرام کیږي. هر یو یونیورسيټي، هر یو سکول، هر یو ادارې ته پکار دي چې زمونږ 23 مارچ کوم دا پروګرام دی هغه لازمي بناوي، ځکه چې زمونږ ان جنریشن چې دي اېته دا پیغام رسول پکار دي. او مونږ اوس چې نو انټر پروفیشنل گیمز وکړو، هغه کې باکسینګ ټورنمنت مونږ کو، هغه کې مونږ فاست پوزیشن واغستو. په عبدالولی خان یونیورسيټي کې د نن خوندور پروګرام مقصد هم دا و چې د زده کوونکو د خپل وطن سره سم رمینه ساتي او غواړي چې دغه شانتی خوندور پروګرامونه دی بار بار وشي. د کیمرامین محمد سلیمان سره ملک اسماعیل، خیبر نیوز، مردان.